طریقہ اوس خو خپل پیریډ به بیا رسو ان شاء الله. محبوب صلی الله علیه وسلم مبارک چې بسر مبارک وړول په تیلو باندې نو طریقې دادا تاسو خو دل دلی دې شي چې کوم ملګری په دې موبایل باندې ان شاء الله ګوري. بهر ملکونو کې ملګری دي, درستم الحمدلله ګڼ ملګری دي, کامره کې دي, عراق کې دي, سعودي کې, دوبای کې, نو کېدی شي زما دا لاس هغې ته ښکاري. نو محبوب صلی الله علیه وسلم مبارک به په خپل لاس مبارک کې تیل راواچول, چې تیل به راواچول نو طریقه مبارکه به دا به د سر وړ مبارک د وړولو چړومبه به دا یو ګوته مبارکه په هغه تیل باندې معمولی ککړه کړه, نو هغه ګوته مبارکه به بعضی روایتو کې راځي چې دا ځایونه نه دي, دا سرمن دی ځای باندې به راخ کړړومبه په سم سترګه مبارکه بیا به معمولی ککړه کړه په دې الټه سترګه مبارکه په دې ځای, بیا به ګوته مبارکه معمولی ککړه کړه نو په دې سم سترګه په ریزه مبارکه به راخ کړه, داسې دا ریزه مبارکه, بیا د الټه سترګې په ریزه مبارکه بیا ګوته مبارکه راخ کړه, صحیح شوه. بیا به دا دوه ګوتې مبارکه دا به داسې په هغه تیلو کې ښکته کړي, نو د سر چې سم سیټ کوم دی دا سیټ, په دې سیټ کې به په سر مبارک باندې به دغه دوه ګوتې مبارکې داسې پکې ووهلې, بیا به دوه ګوتې مبارکې په تیلو کې ووهلې, په دغه لاس کې مبارک چې به کوم تیلو نو هغه به په دې الټه طرف باندې داسې ومخلې, بیا به هغه ګوتې مبارکه راواغستې او په لاس مبارک کې به تیلو په هغې کې به بیا دغه کړي او مخامخ په دې سر مبارک باندې به څه دی دغه دوه ګوتې مبارکه, بیا به تیل داسې په دواړو لاسو باندې کړل په ټول سر باندې. نو زما یتمندو تیل خو دا زنانم لګی, نارینیم لګی, دا ښځې د خپلو بچول هم دا تیل لګی, خو که دا طریقه زده کړه نو تیل به تیل لګي او د محبوب صلی الله علیه وسلم مبارک د سنت مبارکو هغه زندوال او ژوندیوال به راځي, برکت د دواړو جهانو به راځي, برکت د محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک به راځي, غلامي د محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک به راځي. محمد کی غلامی سند ہے آزاد ہونے کا, محمد سے عداوت سبب ہے برباد ہونے کا. کچرزان د بربادین او د تباہین منگا او تاسو نارینه او زنانا د کلی خلق د وطن خلق او مسافر خلق کچر د بربادین زند را استل واڑی نو راشی دا نور تقسیمی کی د نبی اسلام مبارک ہر یو کار مبارک سے نور دے, خا نور دے تاسو صرف او خو گوری کن آزماوی خو کئی کن لگ نور دے پکی, خا برکت دے پکی, رحمت دے پکی, کامیابی دے پکی, دیر لوی کمال دے.